د اکټیویټي ټایپ به خلاص کو صحیح ده. ریلیشن شپ تر دې ځای پورې کومه ستونزه نه لري کنه، کولای شي دا داسې ونیسئ ښه هماغه مخکې مو چې وه. اوس وګوره زه ریلیشن شپ ورکوم، لږ داسې سخت دی چې هغه کوم ځای کې نه ډېر سخت دی. Finish project دیکھنا. ګوره دا اوس هلته نه ځي ښه، ده د دې وروسته چې دی دا اکټیویټیز دی، دا زه ریموو کوم. دا به داسې ورکړم په همدې کې به تورې چې هلته کښېنې کړم. دا د ساینس فینش ټو فینش دې ته اړتیا نشته. دوه ریلیشن شپ هم اخلي اوس صحیح څخه هماغه ډیموبلایزیشن چې و خلاصېږي پروژه هم خلاصېږي. مون دا فینش ټو فینش سا مون سټارټ ټو سټارټ هم وویل فینش ټو فینش، دغه ټول مو تشریح کړه. اوس راځو ډبلیو بی سمری او لیوان پیپر ته راځو ښه، چې چیرې کاریږي څه لپاره کاریږي. اوس وګوره دلته تاسو نه غوښتئ ټوټل کنټراکټ ټوټل ډیوریشن دی صحیح ده. ته راځئ جنرال ته که ته غواړې دغه ټوټل کنټراکټ ټوټل ډیوریشن پیدا کړي، بیا ته څه شیانه ګټه اخلي ډبلیو بی سمری نه. ګوره زه د دې ټایپ بدلوم، هلته وګوره د 15 نوي ورځې ټول مکمل واخیست. خو یو خبرې ته مو پام وي ښه، ډبلیو بی سمری په دې معنی دی چې په دې ډبلیو بی ایس کې ته دا دوه اکټیویټیز لري، هغه مینیمم هغه اول ارلی ډیټ چې سټارټ ډیټ چې دی او دغه لیټ فینش ډیټ چې دی. په دې کې دلته ارلی سټارټ ډیټ هغه تر ټولو نه هغه لومړی تاریخ او دې کې تر ټولو نه اخر تاریخ هماغه ډبلیو بی سمری هماغه ډیوریشن اخلي. داسې نه اخلي چې مثلا که تا هلته موبلایزیشن دی که مثلا یا ډیلی راغلی وي مثلا 15 ورځې ډیلی سوه شپږ ورځې اووه ورځې، بیا هماغه ډیلی هم درته کښې شماري. هغه ته بیا پام وکړئ ښه. هغه مخ ښه ده چې همدا خبره دې وکړه. هلته که وګورئ موږ د کانټراکټ فینش ډیټ چې دی ډیموبلایزیشن دی اخر صحیح ده. ډیموبلایزیشن ان ډیټ ته چې ته لاړ شې د مې په 4 باندې هغه کېږي. بیا د دې ریلیشن شپ چې دی پروژې سره فینش ټو فینش دی، یعنې هغه اکټیویټي چې هغه سې دلته ګوره دا اکټیویټي فینش چې دی په مې 4 باندې دی. او ډبلیو بی سمری چې دی لکه مخکې مې چې وویل تر ټولو نه وروستۍ نیټه ټولو نه مخکېنۍ نیټه د هغوی منځ کې تا ته ډیوریشن کلکولیټ کوي. یو بلې خبرې ته به هم پام وي، دا چې دی 15 نوي ورکینګ ډیز دي او کانټراکټ ډیوریشن په ټولیز ډول چې دی ورکینګ ډیز نه وي، هلته کلندر ډیز وي. رخصتیان هم شماري، اوس دې کې رخصتیان نه دي شمېرلي. هغه مشکل درته وایم چې څنګه حل کوي صحیح ده. خو مخکې له دې نه زه یو بل اکټیویټي به درته وایم صحیح ده. دا اوس ورکینګ ډیز دی او دا ترې وتلې دي ښه. اوس دلته که ته لاړ شې دلته بي سي اي کلینډر دی تا سنسر، په دې کلینډر کې هر څومره چې رخصتیانې دي هغه یې نه دي شمېرلي. ځکه اکثره پریمارا کې چې موږ کار کوو ګوره دا دې سره یو شی دی، دا عمومي ټولې ورځې وګوره 15 نوي دا 15 نوي دي. که دا کلینډر زه بدل کړم وروسته درته وایم صحیح ده. هغه نه مخکې یو بل هغه اکټیویټي زه تشریح کړم، دې ته بیا راځو صحیح ده. او کانټراکټ ټوټل ډیوریشن ډبلیو بی سواري باندې خوب پوهېږي. یو بل اکټیویټي مثلا زه دلته اټکوم ګوره اډر پریکیورمنټ کې
ته پروکیورمنت کې کولای شي چې بیل بیل مو لیکي، مثلا ریبار ډیلیوري دی، د کانکریټ دی، د کانکریټ لپاره میټیریال دی، لکه خپله سیمنټ دی، شان دی، که بیل بیل لیکي تا نه وخت نیسي. ولې ته نه غواړې بیل بیل ولیکي؟ زه دلته لیکم میټیریال ډیلیوري. ښه، یا میټیریال دا به داسې ولیکم. ښه، میټیریال Procurement of material and delivery به ولیکم. صحیح ده؟ صحیح شو؟ دې ته ولیکم. اوس دا اکټیویټي څه وایي؟ Procurement of material and delivery، یعنې زه مواد اخلم یم، ساحې ته یې رسوم. خو دې موادو کې چې دی ما عمومي نوم ورکړی، په دې کې ټول مواد شامل دي. کاغذ بیک بلینګ لپاره وړم، که زه فارمورک لپاره وړم، دیاشي لپاره. نو د دې اکټیویټي لپاره به تاسو چې کوم ټایپ باید وکاروئ، لیول آف ایفرټ وکاروئ. دغه اکټیویټي دا یعنی هماغه ډیوریشن باید واخلي. د دې لپاره بیا څنګه کوئ؟ هر چې لږ ښه ښکاره سي، یو ځلې زه تاسو ډیپینډنټ پرېږدم، بیا وروسته تغییرات کې راوړم. ښه، ډیوریشن هم لږ زیات کړم. اوس وګوره، دې ته به ریلیشنشپ ورکړې سټارټ ټو سټارټ. صحیح ده؟ بیا په دې کې هغه اخر اکټیویټي چې دی، اخر اکټیویټي کوم ځای پورې چې هغه دی، دلته به راشو. کانکریټ کیورینګ، فارم سټریپینګ، له دې نه هغه اخري اکټیویټي دلته به سم کړم. دا وکړه، اوس دلته وګوره. ښه، هماغه سرکولر ریلیشن شپ نه دا به زه بیخي ډیلیټ کړم. ښه، مخکې مې چې خبره درته کوله، هماغسې سرکولر ریلیشن شپ واخیست. دا مشکل علي دي. دا به اسان کړی کړم. دا به زه پرډیسیسر کړم. مشکل نشته. بیا به وګورم چې سرکولر دی که نه. اوس دلته لاړ شو. د پروژکتور کې لږ سم نه راځي. ښه، دا د ریلیشن شپ یې اخیستی دی. صحیح ده؟ دا که اوس ته د سلیکټوم کې دلته راځي، درته فینش او هغه فینش ټو سټارټ دی. کولای شي ته دې ته فینش ټو فینش هم ووایې. صحیح ده؟ دا فینش ټو فینش باید ورته ووایې. اوس وګوره، زه د اکټیویټي ټایپ بدلوم چې شاید لیول آف ایفرټ ته. هلته وګوره، دې به نوم پیدا لیول آف ایفرټ اکټیویټي چیرې کاروئ؟ ګوره، که کله ته داسې نه غواړې چې مواد بیل بیل التار اکټیویټي اټ کې، هغه ډېر جنجالي وي که نه. ته غواړې یو دم ته یو اکټیویټي هغه کوې دې سره موازي. مثلا دا مواد دې میټیریال اینډ پروکیورمنټ اویا ورځې نیسي، په دې تاریخ باندې شروع کیږي، په دې تاریخ ختمیږي. دلته آخري تاریخ څه شو؟ دلته به یې لنډ وګورو. صحیح ده؟ د دې آخري تاریخ که وګورئ، د دې اپریل پنځم پورې، اپریل پنځم پورې هماغه اویا ورځې راځي، یعنی تا دا مواد هلته رسېږي. او بل ځینې موږ چې دې ورته ویل شي، یا ځینې مصرفونه دي اکسپنس یې تا ثابت دي. مثلا یا اډمین کاسټ دی دی چې تا هر وخت ثابت یو چا ته ماشین ورکوي، انجینرانو ته. صحیح ده؟ اخو یې تا هره میاشت هغوی تقریبا ثابت وي. صحیح ده؟ د هغه لپاره ته یو اکټیویټي اټکای، دلته هماغه نوم یې لیکې، دې ته هماغه ریسورس اسایل کړه، یا هماغه اکسپنس ورته اسایل کړه چې تا دومره مصرف دی، هماغه مصرفونه هغه کېږي. یا داسې کېږي، اوس مثلا یو ریسورس دغه دوه اکټیویټي موازي دي که نه، دلته کلیک کوو، دا بل هغه هم مثلا دا لږ ډیوریشن دی، دا پنځه ورځې رامخته کوي. صحیح ده؟ ګوره، پنځه ورځې دي رامخته، دا خو یو بل سره موازي دي. زه درته وروسته بیا درته وایم چې اوس دا دواړه موازي شو که نه. که دې ته تا ریسورس اسایم کړی وي که نه،
کته د سیو کې کدی یار اکټیویټی ته ریسورس اسائن کې مثلا دې ته دی یو انجینر اسائن کړای دی مثلا انجینر صاحب رپی دی هم دې کې کار کوي هم دې کې کار کوي کته دې ته اسائن کې دې ته اسائن کې نو ډبل پیسې هغه کې حساب کې نه پوهیږي صحیح ده ولې کته دې ته اسائن کې هماغه وخت دومره چې څومره هغه دی دغه وخت چې لري هماغه یو یعنی هر څومره معاشي چې دی هماغه یو ځل شمارل کېږي روخانه سو دا خبره کوم او کده سی بیا موږ د ریسورس لیولینګ کې وایو ښه کتا ریسورس دې ته ماینی ریسورس هغه کړه یالته بیا ته لیول کې دا بیا موازی نه درته پریګلی حساب کې دا درته لیول کې دینه بایدات من رسته شروع کې هغه درته وایي چې تا مشکل کوم ځای کې ده کوم ځای کې ده ریسورس هغه سوي دی تکراری راغلی دی هغه بیا رسته خبرې دي سیدا یعنی دی اکټیویټی نن ته ګټه اخیستلی سي مون بل خو څه پاتې نه سو دی کې ګوره تاسو ډیپندنت دا ټول شال مو ویل کنه څه خو نشته کې ښه اوس څنګه کولای سي چې اکټیویټیز ځینې اکټیویټي هم دي لکه دا مونږ هغه کړه رامخته مو کړه د پاور ریلیشنشپ کلیک کړه دلته کله دې چې کلیک وکړه دغلته ټول معلومات درته راځي مثلا فینش بیک پلان double before starting conducting a activity say that اوس که ته غواړی کوم اکټیویټی را مخ ته کې دلته بیا منفی ورکړي ښه مثلا منفی دوه ورځې هغه دوه ورځې درته را مخ ته کوي ګوره دوه ورځې دلته راو یا که داسې اکټیویټي مثلا دلته تا په لستر خلاص کړی رنګ خو داسې نسې کولی په هماغه سبا یې ته پیل کړي ته باید لږ تر لږه رنګ لپاره 28 ورځې ځنډ وکړي یا ته ویش ورځو نو وخت کې ماستر ټیسټ وکړي چې تا کانچر ماستر نوې په پلستر کې د ترن پیلاول اسي خو که غواړې د سې اکټیویټي سره مخ شې اول خو څه کوي چې رن د پلستر نه ورسته نور د سې اکټیویټي ان دلته ونی سي چې هغه اته ویش ورځي چې هغه ګټ واوي کې دکې کې هغه خالیګه بیا هغه نه ورسته تغیر رنګ شروع کې کنه وي خو دلته ډبل کلیک وکړه سي ده دغه ځای کې دلته ورته وای چې مثلا 28 ورځې یا 1 ورځې دلته مثلا ورته وای چې 1 ورځې وروسته ما دا کار پیلې دلته وګوره دا 1 ورځې وروسته د دې تاریخ هم کو وګوره هلته تاریخ هم درته راغلی دی چې 1 ورځې دی دا وګوره د فبروري د 14 باندې دی او که دلته وګوره دا ښه فبروري د 18 باندې دا ختمیږي خو دا وګوره د فبروري 18 باندې یعنی ته کولای شې ځینې اکټیویټي هم وروسته ویسې ځینې مخته یوسې خو دغه مخ کې راوړل وروسته راوړل دا دومره ښه کار نه دی په سکیجولینګ کې هڅه کوي اول مثلا چې تاسو سکیجول جوړوئ د ارکیټیکچر ډبلیو ایس مو چې جوړ کړ ارکیټیکچرل اکټیویټي اول ریلیشنشپ د هغوی منځ کې خلاص کړئ ټول یا اول د سټرکچر مو چې کله جوړ کړ سټرکچر خلاص کړئ بیا د ارکیټیکچر بیا د الکتریکل بیا د نور صحیح ده بیا یو بل سره چې کومې اړیکې لري بیا ما خلاصې کړي چې دغه ګپونه چې دی تاسو د سیسم اجست کړئ دغه سی وړل او هغه کول دا دومره ښه نه راځي بیا دا بیخي په همدې تاریخ کې اوس که دا د دې ځې پورې وړی وي که نه په همدې یعنې تا هېڅ کار نه دی کړی پروژه دې بیخي درولې دی دا ځای بیا بیخي درته سپین ښکاري که ته ریپورټینګ کوې یعنې پروژه کې هېڅ داسې نسې کولی یو ځینې پروژه ته قرار کېنه او ورځې والا او ورځې رنګ منه ده یعنی هڅه وکړئ اول همدا ګپ په نورو اکټیویټیانو باندې نورو سره ریلیشنشپ ورکړئ ډکې کړئ بیا دا شروع کړئ هغه وروسته راځو وایو صحیح ده اوس دا زه بل ځای کې هم کولی شئ دا ورته ورکړئ ښه دا مو چې کله دلته سلیکټ کړی وي دې ریلیشنشپ کې کولی شئ ګوره دغلته شته ښه دلته وګوره خپله هغه کوي دا بېرته سي و سرازو نور وخت کې لاړ شو دا یو خبره بلم دا دغه د کانټراکټ ټوټل ډیوریشن درته تشریح کوم دا بل ورځ به کلینډر او دیشان ته لاړ شي کانټراکټ ټوټل ډیوریشن اکثر هغه وی کلینډر دیز وی ها دا اوس دلته چې دی ورکینګ دیز یې اخیستې دي نو د دې ستونزې د حلولو لپاره ته دلته یو بل کلینډر چې و ورځې وي هغه باید اسان کړي کلینډر بل ورځ درته وایم چې څنګه څنګه جوړیږي او څه موخه دی څنګه
اوس وګوره 7 ډي ویک زه دا سین کوم. کله چې مې دا سین کړ دا ورځې په خپله هغه سو یو سل یولس یعنی دې کې موږ هېڅ رخصتي نه لرو که نه یو ګوره دا ټولې وشمېرلې درته اوس دلته 15 ورځې د ټولې پروژې لپاره لرې او ګوره د ټولې پروژې لپاره موږ 15 ورځې نه لرو موږ دلته چې دی 5 ورځې ډیلې سوي یو 5 ورځې موږ کار ډیلې سوی دی ځکه دلته ټوټل پلوټ دی ښه ټوټل پلوټ دا ټوټل پلوټ به مو خلاص کړ ښه زه فکر نه کوم د 12 ساعتونو کې موږ وکړی سو چې ټول ووایو خیر دی تاسو ته زه ریکارډ درته درکوم مشکل نشته لږ لږ ډېر به ووایي خیر دی صحیح دی دا به خلاص کړو بیا به ګوره د دې مطلب دا دی چې و 50 کاری ورځې دغلته چې څومره دی ښه او شپږ شپېته چې دی د کلینډر ډیز دا خپله ډیلی سوی دی دا منفي چې دی ټوټل پلوټ څه شی دی ښه ټوټل پلوټ دا مانا ټوټل پلوټ به زه درته وایم ټوټل پلوټ ډېر مهم دی ښه ګوره یو دا اکټیویټیز دی بل دا دی دا مثلا تا یو پروژه سوه دا 15 ورځې وخت لري دا شپږ ورځې 15 شپږ څو کېږي 11 یعنې په دې نیټه تا کار شروع که په دې دې ختم که صحیح ده دا ټول چې ده 11 ورځې دا سٹارٹ ڈیٹ دے دا فنش دے صحیح نا دا دے دے سٹارٹ دے دا فنش دے دا بلک چھ سم تشریح سی دا دا پروژه سکیجول سوی دی 11 ورځو ته خو موږ ټول 15 ورځې پروژې لپاره لرو ښه دا ټوټل پلوټ چې تشریح سي دې لپاره زه وایم صحیح ده ټوټل اوس وګوره ټوټل پلوټ چې دی لیٹ فنش لیٹ فنش منفی ارلی فنش ګوره دې پروژه کې موږ لیٹ فنش شی دی لیٹ فنش 15 ورځې 15مه ورځ دی که نه دی منفي ارلی فنش یې موږ څو دی ګوره ارلی فنش صحیح ده 11 ورځې دی اوس ځکه 15 نه 11 منفي کړم صحیح ده دلته څو راځي 4 ورځې راځي که نه یعنی موږ پلوټ څه دی مثبت 4 ورځې یعنی 4 ورځې موږ نورې لرو سیف کړی مو دی چې دا کار موږ بشپړ کړو ولې که زه د اکټیویټي دغه اکټیویټي دا داسې م کولی شي ښه دا لیټ فنش من پی ارلی فنش یا لیټ سټارټ من پی ارلی سټارټ فرق نه کوي اوس دلته مثلا که دا لیټ سټارټ وي تا ته ویلي دی چې پروژه دی مثلا 15 ورځې وروسته هم شروع کولی شي مشکل نشته نو ارلی سٹارٹ ایم درته معلوم دی هغه نه منفي که هماغه یو خبره دی پرون هماغه فورمول دی اوس که ته دا اکټیویټي تا پلان کړی دی صحیح ده دا موږ پلان کړی دی دا 10 ورځې ورکې 10 ورځې نو 15 کېږي که نه اوس د موږ لیټ سٹارټ او لیټ فینش څه شی دی یو تاریخ ته ځي که نه که دا 10 ورځې ورکې ګوره یو تاریخ ته نو د موږ لیټ سٹارټ او لیټ فینش او ارلی فینش یوازې هماغه یو دی یعنی موږ داسې پلان نه دی کړی چې یو څو ورځې مخکې مو کړی نو صفر راځي ټوټل پلوټ او کریټیکل پات دی موږ ځکه وي چې هلته ټوټل پلوټ صفر دی هغه یې تا خپله خوښه دی سافټویر کې ته سیټنګ ورکولی شې که ته په مثلا 2 ورځې هم ټوټل پلوټ ونیسې درته کریټیکل پات هغه خو عموما په کریټیکل پات کې ټوټل پلوټ چې دی صفر وي یعنی هغه تا هغه تر ټولو نه اوږد پات چې دی هغه پلوټ صفر یعنی یو ورځې هم نسې ځنډولی که دا پروژه اوس موږ 14 ورځو ته پلان کړو دلته به ټوټل پلوټ موږ څه راسي منفي یو به راسي یعنی منفي یو ورځ به موږ ډیلی کیږو لکه هلته اوس موږ ګوره موږ پلان دلته که تاسو دغه تاریخ چې دی دغه موږ چې پلان کړی دی ښه که دا څوک اوس منفي کړي دلته
پروژې ته به لاړ شو. دا پروژه دی کنه اوس دا مست فینش بای نه کنه اوس دی نه دا منفي که یو څوک چې څو راځي دا څلورم دی می دی او دا د فبروري 28 دی یعنی هغه من پشپک شپت سو را همه رازی کنه را دا چی من پک همه رازی سیده بز بلار سو گوره دلتا چه ده او پنجو سرازی من دلی سیده دا اوز باید تر اکم که دا باید دیسی را اکم که دا دیوریشن باید در تاویم چه ګوره کلیرینګ دی مونږ دومره ورځې کې نه کوو یو ورځ کې کوو ډیوریشن ورکوي اوریجنل ډیوریشن لیاوډ دی یو ورځ کې خلاصولی سي صحیح ده مثلا دا هغه دی منوالي به ورکوي بای ډیفالټ اوس 15 اخیستی دی ته دا کولی سې هلته صفر هم ورکوي هر څه ورکوي نو اوریجنل ډیوریشن یې تا پلان پورې اړه لري تو رقم تاسو کولی شئ یا خپل اکسپیرینس لري ته مثلا پوهېږي چې دا کار څومره کې خلاصېږي هماغه ته ورکوي یو کېږي چې مثلا د خپله لایحې طاقتې کار دی هلته یې درته ویلی دی چې اکسواتور د یو ورځې 8 ساعته څومره کار کوي یو لیبر څومره کار کوي هغه ډېره اوږده لاره دی هغه خپل اکسپیرینس چې دی تا همدا اکسپیرینس ته په پام تا ته کانټراکټ ډیوریشن درکړی یو کال ته ډېر ښه اډجسټ کولی شئ اوس موږ ته هغه ورځې راکړې دي اوس هلته موږ ته ښکاري ګوره اکسکویشن دی زه 2 ورځې ورته ورکوم صحیح ده بیټ کمپکشن دی دا هم ورته وایم چې 2 ورځې کې خلاصوم کنډکټینګ ایف ډی ټی دی دا بیخي په هماغه فینش مایسټون به ورته وایم صحیح ده بیخي صفر ورته وایم یعنې په هماغه ورځې خلاصه په هماغه دویمه ورځ صحیح ده ولې کله ایف ډی ټی داسې کېږي چې موازي راځي ایف ډی ټی اکثره څوک سکیجول کې نیسي هغه سې کېږي خو بیا که تاسو نه نه بیا نه ځه هغه سې هم کولی شئ اوس هم دا معنا دی چې په هماغه ورځې ته کوي او داسې هم کولی شئ که ته ډېر ایف ډی ټی انې ولرې اوس داسې خو نه کېږي ته دوه لیاره دلته وي تا یو دانه اکټیویټي کړی بیا دا غلط راځي سم نه راځي بیا ته مجبور یې هغه لی ولې پارټ اکټیویټي چې دی دې سره ونیسئ هماغه ته ایف ډی ټی به ټیسټ وکړي هغه وروسته راځي صحیح ده د بیګ پلنګ به هم 2 ورځې ونیسو کنډکټینګ په ایف ډی ټی بیا فینش مایلسټون صحیح ده او لینګ اپ ګریول به 1 ورځ ونیسو لینګ اپ پی سی سی لینګ اپ پی سی سی به هم 1 ورځ ونیسو ریبار پکسینګ دا به 3 ورځې ورته ورکړم فرمورک به 4 ورځې ونیسو او کانکریټ پریپور انسپکشن دا فینش کړه ښه کېږي یوه ورځ کې نو چې کله دا خلاص کړو فرمورک په هماغه ورځې کوو صحیح ده کانکریټ پورینګ یوه ورځ که ډېر جنټونه ولري کېږي 2 ورځې 3 ورځې هغه ته کیورینګ دی 1 ورځې او فارم سټریپینګ دی یوه ورځ پنچ لیست دی دا به 2 ورځې ونیسو پری فاینل انسپکشن یوه ورځ دا به 1 ورځ ونیسو زه خیر هلته نیم دا فاینل انسپکشن دی 1 ورځ اوس وګوره کریټیکل نه ووت صحیح ده اوس د دې مطلب څه شی دی دلته راسه یعنی موږ 3 ورځې نور هم لرو هغه د پروژې فلوټ لرو مثبت فلوټ لرو یعنی موږ لیټ فینش کدل ته وګورې اوس وګوره اوس درته ښه دا د هرې اکټیویټي دی اوس د دې اکټیویټي نه دی بیا د آر ډبلیو ایس کې چې ته ګورې بیا دا دی بیا چې پروژه کې ګورې دا دی صحیح ده ټول عمومي چې ګورې بیا دا ولته چې موږ کلینډر هغه کړی کنه دې لپاره ګوره 4 دی هر اکټیویټي ته جدا جدا هم ښایي درته پراجیکټ بیس د ډبلیو ایس هر شی کې چې ته ګورې هغه درته ښایي صحیح ده اوس دلته که وګورې دا فبروري 23 دی که نه ګوره فبروري 23 باندې دا اکټیویټي خلاصوی او پروژه یې موږ څومره هغه باندې خلاصوي پروژه پروژه چې دی په شلم باندې دی 3 ورځې دی که نه
پروژه شلم دی یا څو دی؟ شلم به نه وي، ما نه شپږویشت دی. ښه، دا سم نه ښکاري، خو دا شپږویشت دی. صحیح ده، ده وسپنیش به شپږویشت دی. ده یعنی پروژه موږ شپږویشتم باندې خلاصیږي، خو د پینش چې دی موږ اکټیویټي چې خلاصیږي په درویشتم دی. هو، نظر پلانینګ ته نو اوس وګوره، دا دغه چې دی موږ دغه مست فینش باید چې دی دغه لیټ فینش سو کنه، دا ارلی فینش سو دی. نه دا من پکم هغه تا ته ټوټل پروف درکوي چې درې ورځې دی. صحیح ده، اوس لاړ سه بیرته اکټیویټي ته. اوس دا درې ورځې ته څنګه که غواړې داسې پلانینګ جوړ کړې، یا ته غواړې چې دا درې ورځې بیرته هغه کې چې کریټیکل راشي کنه، یا کریټیکل پات باید ولرې، او د کریټیکل پات لپاره څو لارې دي. ته کولی شې دا هم کریټیکل وخې، دا مشکل نشته. ښه، د دې وړاندې ته کولی شې چې دا هم کریټیکل وخې، بیا د هغه لپاره ته کلکولیشن ته ځې. هغه زه بیا تاسو ته وروسته وایم. ښه، د پروژې هغه ته ځې. مثلا ته کولی شې څو پات هم وخې. دلته چې دی، دلته ټوټل پلوټ چیرې دی؟ په دې ځای کې چیرې دی؟ هغه به زه درته بیا وګورم، خو په دې جنرال کې دی. کوم ځای کې دی؟ هغه زه درته بیا ګورم. ښه، خو ډیپند کریټیکل پات اکټیویټیز چې دی دلته ګوره صفر دی. که ته مثلا دغه ته خپله ورته سیټنګ هم برابرولی شې، مثلا که ته کولی شې چې مثلا دلته درې ورکې، څلور ورکې، هر څومره ساعتونه ورکې، بیا هغه تا ته هغه ښایي، بیا تا ته کریټیکل ښایي. خو یو خبرې ته مو پام ښه، چې کله تاسو کریټیکل پات هلته کلکولیټ کوئ، دغه لپاره دوه رخ، که تاسو دوه کلینډر یا درې کلینډر استفاده کوئ، بیا لانګیست پات تاسو باید هغه کوئ. لانګیست پات دغلته چیرې شته؟ ښه، دلته شته چې هغه کوم ځای کې دی، همدې پراجکټ هغه کې دی. اوس پیدا نه خبره نه نیسم. دا به زه درته بیا پیدا کړم، درته ووایم. صحیح ده، هلته د کریټیکل پات کلکولیشن لپاره چې دی هغه راځي. دا ولې نه ښکاري چې دا ځله دې هغه کوم ځای پیدا؟ هغه زه بیا ګورم چې کوم ځای کې دی. ښه، اوس ونیسه کړی چې هماغه کلکولیشن څه شی دی، همدغه ځای کې دی چې اوس ملکسه. ښه، نور خو همدومره به بس وي. صحیح ده، دا اوس مثلا که تاسو کریټیکل کوئ دلته اته ورځې ورته ورکوئ، هماغه درې ورځې چې هغسې ګوره ټول کریټیکل شو. او موږ ان تر کلینډره پورې وویل. ښه، ریلیشنشپ او دا شان بیا ورو ورو داسې به مخته ځو. ښه، او د هغه لپاره چې دی هماغه به هم زه بیا وګورم چې هغه کوم ځای کې دی چې لانګیست پات خپله ده ټوټل پروف چې هغه کوي. اوس لپاره